امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دا محمدي إرشادات خبرونا دا چه تاسب كي دا مشكات المسابيح درس أو رأي دا درس سوران دي كون كي عبيد الله روداتي فمشكات المسابيح كي دا كتاب دي كتاب الزكاة ديزي پوري اول كتاب الإيمان دا متعلقات چې ایمان زیاتون کې او د ایمان ماتون کې او د ایمان لپاره علم دا مسایل ذکر شول. بیا دغه نه بعد کتاب الصلات او دغه متعلقاتو د مانځه شرطونه دغه ارکان آداب د نه بعد اوس بله فریضه ذکر کوي چې زکات دی. او مناسبت مخکې سره دا دی چې زکات د اسلام په بناګانو کې یو بنا ده. مخکې حقوق الله او دا داسې شی دی چې دا هم حق د الله دی خو د کندې کې ترحم او شفقت په بندګانو باندې غرض دی. ځینې علما داسې مناسبت بیانوي چې د انسان د بندګۍ کمال په دوه شیانو کې د یو تعظیم د الله د امر او دویم شفقت کول په بندګانو باندې. نو په دې کې شفقت په بندګانو غرض دی او رحم کول په خلکو باندې غرض دی. هلته عبادات بدني و غالبا اوس په عبادات مالی ذکر کوي. بیا زکات په لغت کې په درې معناګانو باندې استعمالیږي. یو دا چې په لغت کې ویل کیږي نمو او زیاتوالي ته. زکات زکات ځکه وچې د وجه نه په مال کې ترقی او زیاتوالی راځي. معنی قصد صدقه من مال عبد. دویمه زکات په لغت کې په معنی د پاکوالی باندې راځي. نو زکات معنی پاکوالی. الله قرآن کې فرمایي توبه کې خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزکیهم بها. نو هلته تزکیهم بها معنی د دوی په دې صدقه باندې پاکي کوه یا دا صدقه چې دا دوی پاکۍ ظاهرا او باطنا اته نبی دی پاکاو په دې سره دوی پاکی کوا په دې زکات غرسول باندې ظاهرا نه همدارنګ باطنا نه. نو زکات سره مال د انسان پاکیږي. درې ما زکات په معنا د برکت باندې راځي. زکات سره په دې مال کې خیر او برکت پیدا کیږي. ځین علماء دې کې بل معنا ذکر کړی څلورمه چې زکات کله کله په معنا د مدح او صفت باندې راځي. نو زکات دې کې صفت وي. عرب و زکا نفسه معنا د خپل ځان صفت وکړه. بے پر اصطلاح کے زکات میں لکھی گئی ستا مال مقدر شرعن فی اموال مخصوصۃ لطائفۃ مخصوصہ. دا مال دے چ شرعن اندازہ کڑے شوی وی پر خاص مالوں کی اور خاص خلق کو دپارا اور دیر میں لکھی گئی زکات. بعض اس تعریف کی ادا او ربع العشر بعد النصاب و حولان الحول. اور ربع العشر یعنی سلو اختما برخ ادا کول دل سم سلو رما یعنی سلو اختما ادا کول پس د نصاب نو پس د کال تیری دونا. نو دې ته ویل کېږي زکات. بیا د زکات په فرضیت باندې اجماع د امت دی. اجماع په دې باندې ده منکر کافر دی. نه ورکوونکی انسان فاسق او ګناهګار دی. که چېرته د یو علاقې خلک زکات نه ورکوي اسلامي امیر او د مسلمانانو خلیفه یا مشر دا به ورسره قتال کوي. او بکر صدیق وفرمیل لو قاتلن من فرق بین الصلاة والزکاة. زه به د هغه چا سره جنګ کوم چې هغه د زکات او مانځه منځ کې فرق کوي یو منی بل نه منی. بیا زکات کله فرض شوی دی؟ نو په دې کې یو قول د علما خدا ر چې دا په نهم کال د هجرت باندې فرض شوی. لکه دا قول په دې کې ابن رفیق رحمه الله دی. لیکن دې قول باندې علما رد کړه چې دا قول کمزور دی. دویم قول دار چې زکات فرض شوی دی د هجرت په دویم کال باندې رمضان نه مخکې. راجح قول په دې کې دا دی چې زکات د هجرت نه مخکې فرض شوی دی. لکه څنګه چې ابو سفیان د هرقل باچا په مخکې دا خبره کړې وه چې دا نبی خلکو ته امر کوي په زکات باندې. همدارنګه جعفر تیار چې کله دوی لاړل حبش او عراقو ته د حبش او علاقې ته لاړل نو د نجاشي باچا په مخ کې چې اصحابانو میرې د هغې په مخ کې دا ټکی ویو چې زموږ دا نبی چې دی انه یامرنا بالصلاة والزکات. دا موږ ته امر کوي په منځونو او په زکات باندې. دلیل دی په دې خبره چې زکات مخکې نه فرض شوی و. اگر که دا تفصیلي احکامات او تعین د هغه نه و شوی بیا تفصیل د هغه په مدینه کې بیا وشو خو لیکن فرض شوی مخکې نه دی. بیا د زکات باره کې علماو تقریبا لس خوش حکمتونه ذکر کړي دي. یو حکمت په کدار به زکات ورکول کې د سره انسان ګناهونه معاف کیږي. دویم حکمت په کدار د سره انسان درجه پورته کیږي او ثواب ورته ورکول شي. دریم دا د فقرا او مسکینانو سره احسان کول دي.
دا اوسره خګنه ده. سلور مداد په زکات باندې د خلکو منځ کې مینه محبت پیدا کیږي. کم خرج خلکو زکاتونه او صدقات ورکړي، د سره خرج مینه محبت کوي. پنځم مداد په دې کې د مال شکر ادا کول دي. تا ته الله یو نعمت درکړی، ته شکر ادا کړي. شپږمه فایده او حکمت پکې دا دی چې دې سره په دې اجتماع کې تعلقات جوړیږي، محبت همدارنګ تعلق مضبوطیږي دې سره. اومه فایده په دې کې دا ده چې دې سره مصیبتونه ختمیږي. هغه مصیبتونه چې د بره خوا نه نازلیږي دا په زکات باندې ختمیږي، ځکه چې څوک زکات نه ورکوي حدیث کې راغلی الله په دې باندې بارانونه بندوي، پاتالیانې په دې باندې راځي. اتمه فایده په حکمت په دې کې دا دی چې دا د الله په امر باندې عمل کول دي، د الله حکم عملي کول دي. نهمه خبره دا ده او فایده یې چې د زکات د وجه نه مسلمان د حاکم د قتال نه بچیږي. کله چې مسلمان زکات نه ورکوي نو حاکم به دې سره قتال کوي. او لسمه خبره دا ده چې د زکات د وجه نه الله مؤمنانو ته کارونه اسانوي. فسن یسره لیسرا، کوم انسانان چې زکات ورکوي، فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسن یسره لیسرا. الله وی څوک چې مال ورکوي الله نه یریږي او د توحید کلمې تصدیق کوي، نو موږ به هغه دپاره چې دی د په کارونو کې اسانی راولو. فسن یسره لیسرا، او تقریبا دا لس فیدې دي په دې زکات ورکولو کې. داسې فیدې به پکې نورې وي، خو دغه بعض علما راجمع کړي دي. الفصل الاول، اول فصل حدیث دی د کتاب د سر نه اول سوا دوه ویل نمبر، او دې باب نه چې واخلې نو دا اول حدیث شو. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما، ده عبد الله بن عباس روایت ته، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث معاذا، نبي صلى الله عليه وسلم معاذ ولیگه د یمن، یمن ته ولیگه نبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل چې یمن ته لګلو، نو دعوت ته پاره لګلو او د قسم ته حاکم مو، نو ام به دعوت کو او ام به خلکو نه زکات را جمع کو، مخالفین سره به قتال کو. نبي صلى الله عليه وسلم په خپل ژوند کې په خپله زمانه کې پنځه کسان خوش علاقو ته لیږلي وو. خالد بن سعید لیږلی او صنعا علاقې ته، چې ته به د دې علاقې مسؤلیت ادا کړې او د دې خلکو ته به دعوت هم ورکې، دین به ورته ښې. مهاجر ابن امیه لیږلی او کندا علاقې ته، او همدارنګه زیاد بن لبید لیږلی او حضرموت ته. معاذ بن جبد لیږلی او جند علاقې ته، جند همدارنګه ابو موسی اشعري لیږلی او زبید علاقې ته، او زمعه لیږلی او زمعه عدن علاقې ته او ساحل ته. نو پنځه یا شپږ کسان نبی صلی الله علیه وسلم لیږلي وو، چې دا پنځه یا شپږ کسان جوړیږي، دوی به هلته دعوت هم کوو، د قتال په وخت کې به قتال هم کوو، د زکات په وخت کې به د خلکو نه زکات را جمع کوو. نو دوی د الله د نبی د خوا نه داسې نمایندګان غوندي وو. معلومیږي دا چې د مسلمانانو امیر یو علاقې ته خپل یو نایب او همدارنګه خپل د خوا نه وکیل لیږلی شي، دا هلته زموږ نمایندګي کوي، د خلکو منځ کې به فیصلې کوي، زکات وخت به زکات را جمع کوي، موږ ته به د فقرا او غږ را رسوي، همدارنګه د الله قانون به نافذ کوي. دا به د خلکو مسؤلیت یوازې به داسې نه کوي چې بس صرف په خلکو باندې فیصلې نافذ کوي او نور د فقرا او غم به نه کوي، د مسکینانو غم به نه کوي، د هغوی د حقوقو غم به نه کوي، نه بلکې دواړه کار به کوي. هم به د هغوی حقوق را وړي، د هغوی غږ به را رسوي حاکم ته، د حاکم د خوانه چې کوم فرمانونه دا به هلته رسوي. د مخالفت په وخت به جهاد کوي چې چا مخالفت کوو، همدارنګه د فیصلو وخت به فیصلې کوي. نو د مسلمانان امیر به دقه سي، چې دغه ټول صفات دي، هر کار به په خپله موقع باندې صحیح طریقې سره ترسره کولی شي. نو معاذ ته وایي چې ته د چې کړه ولیږه یمن ته، ولوي انک تأتي قوما من اهل الكتاب، ته ځي یو قوم ته چې د اهل کتاب نه دي، ته کتابیانو ته ورځي. نو چې کله ورشي فدعهم الى شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله، دوی راوبلا گواهی د دې کلمې ته، دې خبرې ته راوبلا چې د بندګۍ حقدار نشته مگر الله دی او محمد د الله رسول دی، دې خبرې ته راوبلا. دین دا فایده به معلومیږي چې دایبه په دعوت کې د خپلو مخاطبینو د حال مطابق دعوت کوي. کله کله بستا مخاطبین د خلک کې چې هغه خالی ذهن دي، نو هغه ته یو طرز باندې دعوت کول، لیکن کله کله بستا مخاطبین د خلک کې چې هغه سناسه لیکل او لوستل کولای شي، بعضی خبرې والیا دي دي هغه د پاره بخته تیاری کوي، ځکه چې دې کې د خلک به تاسو په بحث کوي، تاسو په مناظره کوي. نبی صلی الله علیه وسلم د خپل ملګري ته وایي انک تأتی قوما من اهل الكتاب، ته داسې قوم ته ځي چې اهل کتاب دي، یعنی معنا تیاری وکړه، تا باندې به هغوی اعتراضونه کوي، ته به د هغوی د شبهاتو جواب کې. نو دعوت به داسې طریقې سره کولی شي چې ستا مخاطبین کومه مرتبه کې دي، که هغوی عوام خلک دي او خالی ذهن دي او انپړه دي، هغوی ته دغسې خبرې کوه. که داسې لږ تعلیم یافته دي، تعلیم دنیوي کړې،
هغه د قناعت ورکوه چې په دې خپل دنیوي تعلیم کې هغوی قناعتو کې داسې معقول جوابونه ولا پیدا کړه. او که داسې خلک چې هغوی سره دیني کتابونه ویلي دي، یو سړی بدعاتو کې لګیا دی، رسوماتو کې لګیا دی، ته وله دعوت ورکې، خو دا سړی د کتابو د لیکلو لوستلو والا دی، نو که ته وله په یو مسله وخیند کتاب راړولی شي، نو دله به بیا دقسې دعوت ورکې علمي. که ته د هغې په بدعات باندې رد کړې، که د هغې په شرک باندې رد کړې، که د هغې په یو رواج باندې رد کړې، نو مدلل به کې. داسې نه چې ته به دعوت ورکې هغې خلکو ته چې هغه اهل علم دي، او ته وله د عوام په طرز کې دعوت ورکې، یا ته عوامو له دعوت ورکې او ته وله د علمو طرز کې شروع شي. بلکې د هر چا مرتبه پېژندل پکار دي، او د هغې د حال مطابق دعوت کول پکار دي، سره به دعوت مؤثر تمامېږي. فانهم اطاعوا لذلك، که چېرې دوی دا خبره ومنله، تا سره توحید او رسالت قبول کړه، فاعلمهم، دوی په دې باندې پوه که ان الله قد فرض عليهم خمس صلوات، چې الله په دې باندې پنځه منځونه فرض کړي دي، فی الیوم واللیله، په شپه ورځ کې، ورځ او شپه کې په دې خلکو باندې الله پنځه منځونه لازم کړي، دا به ادا کوي. معلومی که دا په دې امت کې داسې څوک نشته دی چې هغوی باندې پنځه منځونه نه کمي، د دنیا په هر ګوټ کې اوسیږي، نو دې باندې پنځه منځونه دي. فانهم اطاعوا لذلك، که دا خبره ومنله، فاعلمهم، دوی به پوه کړه ان الله قد فرض عليهم صدقه، الله په دوی صدقه فرض کړې ده، تؤخذ من اغنيائهم، چې دا به د هغوی د مالدارانو نه اخیستلی کیږي، فترد في فقرائهم، او د هغوی فقرا ته به ورکولی کیږي. الله په دې باندې زکات فرض کړی دی چې دا به د فقرا او د مالدارانو نه اخیستلی شي، او فقرا ته به ورکولی کیږي. دلته یو مسله دا ده چې د زکات اختیار او د زکات راجمع کول دا خو د حاکم مسؤلیت دی، لیکن د کم مال زکات؟ یو قول د علماو دا دی چې حاکم د اموال ظاهره او د اموال باطنه دواړو زکات اخیستلی شي، لکه دا خبره شوکانی صاحب هم غوره کړې ده په دې سیر الجرار کې، مبارک پور صاحب په دې مراعات کې، حاکم به د خلکو نه د اموال ظاهره او د اموال باطنه دواړو زکات اخلي. اموال ظاهره لکه دا فصلونه، باغونه، ګډې بزې، حیوانات. اموال باطنه لکه دا سره، سپین، نقود، پیسې، د ټولو زکات په نه اخلي. او دا خبره د فقه سنت کې سید سابق صاحب هم کړې ده. دویم قول د علماو په دې کې دا دی چې حاکم به فقط اموال ظاهره اخلي، د اموال باطنه زکات په تانه حاکم نه اخلي. که ته حاکم ته ورکې ورکولی شو وله، لیکن حاکم په اصل کې چې دا مسؤول دی د اموال ظاهره دی، د باطنه حقدار حاکم نه دی. نو هغه انسان په خپله ورکوي، ستا سره پیسې دي، نغدي سره دي، سپین دي، د هغې زکات به ته په خپله وباسي. حاکم که تا سره حساب کوي، تا سره به د غنمو، جوارو، یا د پستونو، د باغونو او د ګډو بزو حساب به تا سره کوي. لکه همدغه مسله چې دی، امام بهقي په دې باندې باب تړلی، باب الرجل يتولى تفریق زکات ماله الباطنه بنفسه، یو سړی به پخپله د خپل اموال باطنه تقسیم پخپله غاړه باندې اخلي. عمر فاروق ته یو چا چې دی مال راوړ، ابو سعید المقبوري، چې دا زما د مال زکات دی، واله 200 درهم دي، دی زما د مال نه زکات واله. نو اول وایي چې کیسانه تا غلام دی آزاد کړې؟ نو هغه ویل او. نو په دې کې دا عمر فاروق ور وویل چې لاړ شه او ته دا مال پخپله تقسیم کړه. نو ګوره، عمر فاروق ته کس مال راوړ او مال یې ول ورکړ، دا تقسیم کړه، زما مال دی، ته واخله، دا ته پخپله تقسیم کړه. معلومیږي اموال باطنه به ته خلیفه نه اخلي، مسلمان امیر به هم ترې نه اخلي. همدغه خبره ابو عبید صاحب خپل کتاب کې، امام بهقي خپل کتاب کې دا خبره ثابته کړې ده چې د اموال ظاهره له دې به حساب تاسره حاکم کوي، خو د اموال باطنه به درسره نه کوي، بلکې د مال مالک په خپله د اموال باطنه زکات په خپله باندې ورکوي. دویم دې حدیث کې دا ټکی راغی، تؤخذ من اغنيائهم فترد على فقرائهم. مسله په دې حدیث کې دا ده چې د زکات انتقال د یوې علاقې نه بل علاقې ته دا څه حکم لري. یو قول په دې کې د ابو حنیفه رحمه الله او لیث بن سعد او د صاحبانو دی، او دا قول ابن المنذر رحمه الله نقل کړی دی امام شافعی نه. دوی وایي چې د زکات مال به د یو کلي نه بل کلي ته نه وړل کیږي. دویم قول د علماو په دې کې دا دی چې د زکات مال د یوې علاقې نه بل علاقې ته وړی شي، لکه دا قول د شوافعو دی، د مالکینو دی، جمهور علماو دی چې وړلی شي. دې کې غوره دا معلومیږي، لکه دا اول قول چې دی د ابو حنیفه رحمه الله او دغه د ملګرو، چې زکات به د یوې علاقې نه بلې علاقې ته نه وړي. کله چې په دې علاقه کې فقرا او مسکینان دي، وجه دا ده په دې کې د علاقې د فقرا او مسکینانو حق تلفي کیږي. ته په دې کلي ولس کې اوسیږي، ستا غم او ښادي د کلیوالو سره شریکه ده، ستا د وجه نه کله په دې کلیوالو باندې پریشانی او خفګانونه هم راځي، ته د هغوی سره په خوشحالۍ او خفګان کې شریک یې، لیکن کله چې تا د مال زکات وخت راشي، بیا زکات بل کلي ته وړي، دا کار ناروا دی. مگر عربه بلکې لري توړې چې په دې کلی کې مستحق نشتا، تی به بلکې لري توړې نه وړیا شي.
لیکن سو پر جستا بخپل کلی کی مستحق شتا او ته زکات راخلی او بل کلی تلیگی او د خپل کلی والا پری دی مطلب دې باندې ګناګاری زکه چې تدی کلی کی وسیږي استا غم خادی خوشحالی استا خبر دی خلکو سره ده دا خلک تا باندې خفکیږي کتا باندې مصیبت او غم او درد دی نستا د غوانې تا سره خپي تا سره پریشانې تر دعاګانې کوي کتا باندې خوشحالی راشي استا په خوشحالی باندې غوي خپي نو نن چې ته فیاده رسې باید دې خلکو ته ورسه کړ چې مستحقین وي بل خوا ته زکات وړل دا ناروا دي مگر اله چې کله هغه خلک ډېر زیات محتاج دي او دا گزاره کوي خیر ویل ته ویسه یادار چې دا خلک مالدار دي او هغه خلک مستحقین دي فقیران دي هلته بیا وړی شي او که داسې نه وي نو بل کلته انتقالول د زکات دا ممنوع دي فترد على فقرائهم فقراء ته به واپس کولی شي نو بیا ورته فرمایي فانهم اطاعوا لذلك که دا خلک ستا دا خبره هم ومني فاياك وكرائم اموالهم ځان بچ کړه د هغوی د کره کره او د عمده مالونو نه د هغوی په مالونو کې چې کوم اعلی مالونه دي د هغوی نه ځان بچ کړه داسې مه کوه چې ته کله د هغوی نه زکات اخلي هغه ښایسته مال دې ته راواخلي خراب خراب هغوی ته پاتې شي داسې کار مه کوه بلکې څه به کوي بل حدیث کې راغلي دي چې ډېر بېکاره به هم نه اخلي ډېر اعلی به هم نه اخلي بلکې اوسات به اخلي درمیانه واتق دعوة المظلوم ده مظلوم ده خيري نزان وساطا فإنه ليس بينها وبين الله حجاب ده خيري أو ده الله منسك پرده نشتا إن كلا چه مظلوم خيروكي نو رب العالمين فورا قبلي نو دينا بزان ساتي نو حديث ده فيدا معلومة شلا چه يو خدا ده چه امام بارا قوت ده عين لگي دوائم داره چه ده عين پکار ده چه ده بداغه ده خلق ده حال مطابق دعوت كي تدريجانا په دعوت کې کوم ډیر مهم شی نه به مقدم کوي په دې نور باندې همدارنګه د خلکو مده زکاتونه راخلي په زکات کې به درمیانه مال راخلي درمیانه دا حدیث په دې دلیل دی چې خبر واحد حجت دی نبی صلی الله علیه وسلم چې دی علاقه ته دی ملګری لګ مثلا معاصي به ولګ یمن ته بل ملګری بل علاقه ته بل علاقه ته دا علاقه خلک دانو چې دا خو مونږ تراغه نو دا خو یو کس دی دا خبر واحد دی دا حجت نه دی مونږ دا ټول کړه دی بس اور دې خبره به منو دا خو نشي کېدلی مونږ به د اله منو چې کله د تواتر ته ورسېږي دا یو ذکر نه دی شوي بلکې نبی صلی الله علیه وسلم یو ملګری لیږلی دی او هغه علاقې ته تللی دی د الله د نبی هره خبره چې نقل کړې ده له خلکو سره منلې ده هېچا همدا نه دي ویلي په دې خپلو خبرو کې چې دا خو باب د اعتقادیاتو دی په دې کې دا خبر واحد مونږ نه منو او دا باب د فروعاتو دی په دې کې منو او دا مثلا خبر واحد چې دی دا دې ځکې دا مونږ منو دې ځکې نه منو بلکې د الله نبی چې ملګری لیږلی دی هغې د خلکو ته عقاید هم بیان کړي احکامات هم بیان کړي وعد او وعید هم بیان کړي مسلمان ته صداګانې هم ورکړي دي حدودات هم قایم کړي دي او بلکې د الله د نبی پوره نمایندګي هلته کړې ده شریعت نمایندګي کړې هغه ځای کې نو دا دلیل دی په دې خبره چې خبر واحد دا حجت دی او دا چې چاته راورسیږي چې کله په صحیح سند باندې ثابت شي راوی ثقات او عادلان وي اتصال السند په دې کې وي نو به دا منل کېږي نو په دې ځکه هم دا صحابه کرام حدول دي عادلان خلق دي کله چې په دې راوي کې څه کلام نشته دی نو فلهذا بیا به خبر واحد منلی شي او دا حجت دی هم په عقیده کې او هم په عمل کې په دواړو کې وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا ابو هريره روایت ته فرمایي نبی سره فرمایلی دي ما من صاحب ذهب ولا فضه نشتا د سرو زرو سپینو زرو والا یعنی کم سرو سپینو والا لا يؤدي منها حقها شنا ادا کیتی حق د الله تعالی دلی حق نه ادا کی حقها حق د سرو سپینو کم چې الله تعالی کول پکای یو سول کې مثلا سره لري سپین لري او دغه حق نه ادا کی الا اذا كان يوم القيامه کته کله قیامت شي صفحت له صفایح نو هغه د پاره با دا سر او سپین دا ذکر کړي شي من نار اندورنا فاحمي عليها في نار جهنم او دا بور باندې ګرم کړی شي جهنم پور کې یا اعوذ بالله دا به تبای په شکل باندې شي او بیا به ګرم شي پور باندې انګار به کې جوړ شي فیکوا بها جنبه وجبینه وظهره او د دې مالدار انسان چې زکات نه ورکاو پکې د دې به پی داغلې کیږي اڑخ تندې او شا دا بور داغلې شي دا چور داغلې کیږي کلما بردت کله چې دا اوسپن یخ شي دا ټکل یخ شي اعیدت له نو بیرته به ولی په دې اور کې واپس کړی شي چې ګرم شي خاص سره شي او بیا ولی پسې سزا ورکولی کېږي فی یوم کان مقدارو 50,000 سنه
اغورس کی چداغی مقدار 50,000 کال دے حتی یقضا بین العباد ترلیچ دے بندگان منس کی فیصلہ وشی فیرا سبیلہ اما الی الجنہ و اما الی النار دے بخپل نار گور یا جنت تربتا او یاد اور تربتا 50,000 کال و تسدا ورکے شورا داغن آباد بے یا جنت تزی یا جہنم تا بعض وقت مجرم چی لک جرمی پتی بانی مارکش بعض وقت العیوذ باللہ مجرم نورم جرمون کڑی نظری سزا نہ بعد بے جہنم تلرش العیوذ باللہ قیل ویل شو یا رسول اللہ فالابل او خان سنگ جدا جس حکم دے قال نبی علیہ السلام وی ولا صاحب ابل نشتا او خان والا لیؤدی منها حقها چی پتی که حق دی او خان نادا کی ومن حقها حلبها یوم وردها او دوخانو په حق یو دام دی چې لوښلې پورس د ابو ورکولو یو مویر ده من هغه ورزه چې دوخان پکې راځي چې نیو د کاریز طرف ته ولته وبسکی نو الته بدا اوخان را لوښلې کیږي خوشا کف چکم فقرا دی دله بشوده ورکولې کیږي ذکر دی علاقې ته فایده اخلي دې علاقې خلکو نه فایده ورک دام حق دی پتا باندې نو څوک چې دا کار نه کوي زکات هم پکې نه ورکي او دقه سکند دې د امالو بقي الته فقرا او مسکینان ته شودم نه ورکي نو اذا كان يوم القيامه تشكل قيامه رشي بته لها بقاع قرقر دا انسان بده خپل خان ته اوغړ ولې شي په یو میدان باندې دا په یو میدان باندې اوغړ ولې شي دا انسان قاع ولې کیږي میدان ته کولا میدان او قرقر ولې کیږي اوار ته نو اوار او پراخ میدان باندې بده اوغړ ولې شي او فرما كانت او خان بده مخک نه ډیر پوری دسه بنی چی یا د غوخ نه خوار دی یا باډې نه کمزور نه مکمل غټي باډې والا او خچاغ چاغ لا يفقد منها فسيدا واحدا يو بچي بمتين نورت طور بديك حاضر تطأه بأخفافها دابا في مالي بخبول خبو واني بدي باني بخبيق دي لخبول عندي كي بايا وتعده بأخوائها ودابا انا بچكون لغاية غاخون لغاية بخبول خلو واني كم وخان ولا چه بخبول وخانو كزكاة نور كو دا انسان بولا قيمت كي وسملا وليشي بزمكا باني ميدان باني او دا خبول وخان بدا باني خبيق دي ودابا انا بغاخون لغاية كلما مر عليه اولاها کله چې اول تر پیتیر شي رد عليه اخراها په دې باندې به اخر واپس کړی شي د سبزی او راضی پی زی او راضی به دا څومره وخت په یوم کان مقدار 50,000 سنه په هغه ورځ کې چې دا غي مقدار 50,000 کال دی نو 50,000 کال به یو انسان مجرم چې په خپل مال کې زکات نه ورکړي د خپل وخان د خپل لاندې په پروتي او وخان به دې باندې قدمونه دی چې خړیتای بیا او همدارنګه دې باندې غاخونه لګی 50,000 کال دقس كار بكوليش حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار ترديش دي بندقار مسكي فيصل أولش نبيا بخبر الله رقوري يا جنت ويا أور تربت قيل يا رسول الله فالبقر والغنم دقواغان ودقدان صحكم دي قال نبي عليه السلام ولا صاحب بقر ولا غنم نشت دقواغان أو دقدان والا لا يؤدي منها حقها شبديك حق نادا كي يا دقدان والا دي دقواغان والا بديك حق نادا كي الا اذا كان يوم القيامه مگر چکر د قیامت ورشی بوت حالها بقاع قرقر دا بورت اوغړ ولې شي په یو ډاګ باندې چې اوار میداني لا يفقد منها شيئا یو شبم دی کچري انور کوي ليس فيها اقصاء ولا جلحاء ولا غضباء ابدي حيوانات کې بنوي په دې ګډالو او په دې غاګارو کې اقصاء په کې نه وي اقصاء هغه ته ویل کېږي چې خکرونه کاږي او جلحاء هغه ته وي چې خکري بالکل ني او غضبا هغه ته ویل کېږي عضبا چې ښکرونه مات شوي یعنی داسې غواګانی او ګډان به وي چې ښکر به یې نه کوږي او نه به ماتي او نه به بې ښکري بلکې نیغ نیغ او روغ او کامل ښکرونه به وي تنحته بقرونها چې دله به ډغرې ورکوي په ښکرونو باندې وتطأه بأزلافها او دا پیا مالی په خپلو د سومانو باندې کلما مر علیه اولاها کله چې تیریږي په دې باندې اول رد علی اخراها واپس کوله به شپیر استنی ان ټول په دې باندې ول تر اخره په زی او راضی دې باندې په قدمونه کې فی یوم کان مقداره 50,000 سنه فاغه ورسکه چې مقدار 50,000 کال دی حتی یقضى بین العباد دې بندگان مسکه په فیصله وش فیرا سبیله به بخوادار ګور یا جنت ترپتا یا ور ترپتا قیل یا رسول الله فالخیل دا سونو حکم دی قال نبی علیہ السلام فرمایل الخیل ثلاثه اسونه درې قسمه دي هي در رجل وزر اسونه د بعض خلق بعض سړي لپاره چې دا بوج دی ګنا ده وهي در رجل ستر اسونه د سړي لپاره پرده ده وهي در رجل اجر اسونه سړي لپاره اجر دي
یعنی بعض خلق پی گنہگار شی او بعض پار پردہ شی او بعض پار اجر دی فاما اللتی اغا اسنا ہی لہو چدا داغ دے پار وزرن بوجوی فرجون اغا سرے دے ربطہا چ اسنے تلیل دی ریا ان و فخرن د پار د زان خودلو او د پار د فخر کولو اسنے تلیل دی دے دے پار چی بدی بانی فخر کئی او خلق ر بدی بانی زان خی و نوا ان علی اہل الاسلامی او د پاره د دشمنی او جګړې د مسلمانانو اسونه د پاره ساتل چې بده باندې مسلمانانو سره جګړې کوي هغه سره په دښمنی کوي او خلک را پیزان خي فهي له وزرن دا اسونه داغه د پاره وزر او بوج دي و اما التي هغه اسونه چې دا داغه د پاره له سترون چې د پاره دا پرده ده فرجو هغه سړی دی ربطها فی سبیل الله چې اسونه د الله په لار کې تدریج ساتلې دي ثم لم ينس حق الله فی ظهورها و رقابها پیدا اللہ حق پدے کے نہیں رہی نہ پشاگانو کی او نہ پسٹونو کی حق دا اللہ پدے کے نہیں رہی مسئلہ دار چھ اے پاسونو کی زکات چھتا کنشتا دے اگا سنا چھ تجارت دا پارا ندی یو چھ اس دخپل کور دا پارا سات رہ دے یو دے دو دے و دیر دی خو تجارتی مال ندے آیا دے کہ با زکات بھی کنبئی یو قو دو علماء پدے کے دا دے چھ پدے کے زکات چھتا او دے کہ با زکات پر کئی او دلیل دا لفظ پیش کئی ثم لم ینس حق اللہ فی ظہرہا او فی ظهورها و دار خوابها اسونه ساته دی او د الله حق نه یری داغه په شاګان او داغه په سټونو کی او دې نه مراد دی زکات او به دلیل کی او اگر وایتم بشکای چې نبی علی السلام فرمایلی دی فی الخیل السائمه فی کل فرس دینار اغه اسونه چې بار سریږي په هر اس کې یو دینار دی لیکن راجه حدار چې دا روایت کمزور دی دا ضعیف دی په دې کې اورک راوی دی اورک چې دام ضعیف ته ولاند راوی نور په دې کې ضعیفان دی دویم قول بده که جمهور علماء دی هغه په اسونه کې زکات نشته بده که زکات نشته دی او دلی په دې باندې واستو حدیث را روان دی نبی علی السلام فرمای قد عفوت عن الخيل والرقيق ما تاسو تاسو زکات ماف کړی دی پاسونه کې او په غلامانو کې اوندار دا کریم امر هغه د لیس عدل مسلم فی عبده ولا فرسه صدقه او مسلمان بانی داغه په غلام او داغه اس کې زکات نشته دا قول بده که راجح دی ان شاء الله چې بده کې زکات نشته دا د اکثر علماء قول دی نو په دې ځکه حق د الله سمانه دا الله په لار کې جهاد کول دویم دا چې فقرا مسکینان ته عاریتن ورکول کله دی او چا په کاریږي د خدمت لپاره چاته ورکول ډیره ویل کېږي حق د دې ادا کول په شاو پسټ کې و اما التي هي له اجر اغا سنه چې خاوند لپاره اجر دی فرجل اغا سړی دی ربطها فی سبیل الله چې اسونه د الله په لار کې تدلی او ساتلی دي له اهل اسلام لپاره د مسلمانانو چې په دې باندې بس د مسلمانانو خدمت کوم جهاد بکوما دا اس تړلې دي په مرجن او روزه دې تړلې دي په یو اغه ځکه چې دا غاګانی بدی کوخري په دې ځکه تړلې دي مرج چراغات ویلې کیږي او روزه باغچا یعنی په اوځي کې تړلې ده غاګه لپاره اومدار غاګانی خوري لګې دي فما اکلت من ذلک المرج او الروضه من شيء دا اس چې دغه چراغانا او دغه باغچې نه څومره غیا خوري او په دې نه باندې چې دا به الله په لار کې استعمالي دا به مسلمان او مجاهد خدمت کوي باندې جهاد کولی شي نو څومره غیا چې خوري الا كتب له عدد ما اکلت مګ لیکلې شو ولا پشمار دغه چې دی خوړلې دي حسنات نیکېنی یو موټي غیا خوړل دولت سے خوړلې او پندونه خوړلې دا به نه کوي کوتي صاحب بلکې دا اوسه کې وکتب له وتلیکلې شي عدد اوراثها او ابوارها حسنات پشمار د پچو او د دې بول باندې نیکېنی څومره پچ کوي خاص نه کوي او سمره میتیه زکای دمر ودی انسان ته نکلی کلی کی ولا تقطع طولها او دا اسخبل پړی ورسای نشکای فاستنت شرفا او شرفین شوخی جدسی فمنډ منډ باندې اوخی جی پیو غنده به غنده باندې الا كتب الله له مگر الله وت لیکری انسان ته عدد آثارها پشمار د قدمونو داغي او اوراثها او دا خرشنو داغي باندې حسنات نیکای یو مالک دی خپل اسید الله په لار کې ساتره دي چې دی باندې جهاد کوم یو ځکه تړلې دي اس پړې وشکو نو اس کله پړې وشکه دا خو غیر اختیاري منډه وي تاسو په خو خني د مالک نو تختی کې په غونډو باندې وخی دی ورنه دغه منډه چې دا د خاون نو تختی ده او پړې وشکو په دې غونډو قدمونه واخستل دام دې مالک ته پار اجر دی ته فکر وکړه دا قدمونه ګوره تا نه پتیخت کې اغستې دي دا چې به اس باندې ته سور او قدم د الله په لار کې خلی به بسمره اجري ولا مر بها صاحبها على نهر او نه تیرې دا مالک پیو ویل باندې فشربت من شداغه نسکلو کی ولا یرید ان یسقیها
او دا نغوار چې هغه ته دا اوبه ورکړي الا كتب الله له مگر الله ورته لیکي عدد ما شربت په شماد هغه چې سکلی کړي دي حسنات نه کوي سمانه دی مالک د اس په لار باندې روان کړي او د اوبو ورکول اراده ورته نشته لیکن اس یو ار نقش کو زور وک او د مالک د امر نه بغیر د یو لختي نه اوبو سکلی مالک ولوبنه ورکولې هغه په لار روان کړي دي لیکن دی اس غیر اختیاری خلتی را کړلا او د لختینه ابوس کلی دغه ابو کوم خاوند پار اجر دی نه به فکر وکړه هغه غیا او ابوچ ور خاوند په خپل اختیار باندې ورکی او په دې نیت ورکی چې دا په جهاد لپاره تقوی کیږي داغه به سمرا اجر دی ویلا ویلا شو یا رسول الله فالحمر د خروس حکم دی انا به دې زکات شتاو کنه قال نبی علی السلام فرمایل ما انزل علی فما دې نادر شوې کله حمر په خرو کې شيء شيء الا هذه الايه الفازه الجامعه مگر دغه آیات چې مستقله او جامع آیات دي دا ما باندې نازل دي فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى بس ارغه سوق چې عمل وکړي ذره په اندازه باندې خیر يره او به ګوري ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى او سوق چې عمل وکړي ذره په اندازه باندې شر او به ګوري سمانه خرو کې ما باندې زکات نادر شوی نه دي لیکن سوق چې سمره خیر کولی شو دي چا چې په دې خرو کې د خیر کارونه وکړل الله به دې اجر ورکړي رواه مسلم دا حدیث په باب د وعید کې یو ډیر جامع حدیث دی هر هغه څوک چې هغه مالدار دی الله ولا زکات په اندازه باندې مال ورکړي صاحب النصاب دی کاغذ سره لري کاغذ سپین لري کاغذ پیسې لري کاغذ حیوانات لري همدارنګه کدا غواګانې لري وخان لري کډان لري خدا په دې کې حق د الله نه ادا کوي ته سوچ کوي د سرو سپینو د پیسو والا انسان ته په 50,000 کاله په ګرمو ګرمو ټیکالو او طبقو باندې سزا ورکولی شي 50,000 کاله وخان والا باندې به وخان 50,000 کاله قدمونه کدي او لغتی به ورکوي او غاښونه پی لګي غواګان والا ته په 50,000 کاله غواګانې دا ډغری ورکوي 50,000 کاله په دې کې میخ هم داخله ده ځکه میخ بیعنه غوا ده د یو نوع ده نو 50,000 کاله چې د چا میخ هغې باندې قدمونه کدي تیره تیرې سمانې دي او ډغری ورکوي لغتی ور ورکوي 50,000 کاله همدغس یو شپونکی دی دا غډې رګړې وي 50,000 کاله پیدا سل 200 دا غډې پی تیریږي او ډغر ورکې په دې پسان کې باز داسې پسان شته دی اوس موږ او تاسو ګورو چې انسان ته ډغر ورکې هغه ځای کې خطا کوي بیچ رب العالمین قیامت کې دې پسې ته زور مور کې طاقت مور کې او تاریخ کری مول ورکې چې انسان ته ډغر ورکې او د کلمې ولا شکې سوچو کوي په دې خبره باندې 50,000 کاله چې یو تاریخ کرون والا قوي زورور پس یو چاته ډغره ورکی او غورځي ډغره ورکی او غورځي 50,000 کاله به دا غنه بعد به انسان الله تسبار لیکيږي خيرا سبيله اما الى الجنه و اما الى النار نو به دا انسانان دي سيدي يا به دا جرمونه په دي باندې معاف شي الله ته معلوم دي چې دا کومه مجرمان دي او سزا نور معاف يا به دي سيچ دک منور جرمونه مې دي خلکو ته به به جهنم ته نور ملال شي ولا اعوذ بالله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك كافرن صد فكر خراب والغاري غور كافرن صد فكر خراب والغاري شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري شپاورز کوشش کرستا د دین برباد والغاري ته هم غیرت وکړه لکن پز دشتر کوا سم صفا عمل کو کلی لا د پیغمبر